دلته یو پین کې غوړي واچوي که نه، مطلب تیل لږ شانتي ښه پکې واچوي، زه پکې خیر بیا مرچوم او بینګن په منځ کې کټ کړي اپې کېدی چې څونه بینګن تاسو دغه کوئ. لکه که ډېر پخوئ نو خیر د پیله بینګن وریتې کوي او بیا به دغه وریتې کوي. مخکې به موږ هور باندې وریتلو، خو دا هم د هغې په رنګې رایته جوړېږي، بھرته هم ورته ویلی شي، رایته هم ورته ویلی شي. نو دا موږ په دغه پین کې جوړو. ما پکې ټماټر وګه او شنه مرچکي هم کېښوه. ما وی چې کار زر شي. اصل کې زه ډېره ځکه نه جوړم چې موږ کره ډېره خوړی نه شي. او دې کې ما دله 9 منټه ورکو. پیله مې تیز ګیس ساتلی و چې کله دې نه لوګې روان شو بس بیا مې ولاندې ګیس لږ شانتې نارمل کو چې دغه شي چې لکه دې دننه نرم شي. په دې بل سایډ باندې به هم داسې 8 منټه ورکوه. او تاسو که ډېر جوړوئ نو تاسو ته ما وایي چې یو ځل بینګن دغه کوي، خیر د بیا ټماټر وګه او دا شنه مرچکي وله بیل دغه کوي، سره کوي. دا داسې ملایي په رنګې نرم شي که نه چې تاسو داسې چمچ ور وړئ که نه، لکه وګورئ دننه دا ملایي په شان دي شو. ټماټر نه پوستکي اخوا کوئ خو ټیک شوه، او که نه اخوا کوئ مې اخوا کوئ، هسې به هم دا تاسو ټکوئ لکه حلوا په شانتې د حلوا په شانتې د چټني په شانتې. نو ګورې دې خو مې وله یو غټ پیاز وایستو، مې نرۍ نرۍ چاپ کړی، غوړو کې واچولو چې څونه غوړي تاسو زیات خورئ او که لږ خورئ تاسو خپله مرضي ده. او اخوا مې بینګن او دغه مې چاپر ته واچولو، ما ویل چې این داسې حلوا یې کړم، بیا مې درته حلوا یاده کړه. نو بس مې تیاره کېښوه چټني، تاسو په بټل کې هم ټکولی شي. دې خوا چې پیاز داسې سره کېدو ته برابر و چې دې کې ما سور مرچکې، دنیا او د زیرې پاوډر او مالګه دا مې پکې واچول. لکه مسالې پکې تاسو واچوئ او پکې به ماسته ور واچو، 3 یا 4 چمچې ماسته پکې واچوئ. دې سره لږ د دې دا ذائقه هم تروشه شي. او بله دا خبره چې دا مساله ښه سره شي. دلته چې دا داسې 2 منټه دا مساله ما سره کړه نو بیا به زه دې کې بھرته اچوم. اخوا مې لوبیا جوړه کړې ده، ولې چې په دې بینګنو باندې ډېر خلکو مخ د بینګن په شانتې جوړ شي، هسې ویې پړسئ چې وایي ته بینګن پخې. او زما خو خپله دونه خوښ دي که نه چې ناشته کې دا پاتې نو زما نه صبر نه کېږي. دا شو ساګ شو ګوپي شو. نو بس اینې اوس مې پکې هغه بینګن، ټماټر، اوږه او راشنه مرچکي چې کوم مونږ پخ کړي وو هغه مې ټکولي دي، مې پکې واچول. چې اوس مې پکې واچوله بس دا به پکې سره کوو. دلته به داسې نه کوو چې بس تاسو 1 منټ سور کوئ او بند یې کوئ، نه، دلته به تاسو دا 4 نه 15 منټه ښه سره کوئ چې دا چې څومره سره شي دې کې دومره مزیدار دغه راشي، ذائقه راشي او خوږوالی پکې راشي. بس چې کله دا دلته داسې 100 منټه سره شي نو دې کې د دڼیا ډنډه کې پیله ور واچوي. دا دڼیا ډنډه کې نه دا لږې کلکې که نه چې دا 1 منټ دې سره پخې شي نو بیا دا ډېر سافټ شي. دنیا زه پاتې کوم ډنډه کې واچوم، دا ما سره ګودا کار یو. دا ډنډه کې لړه کوئ مه د دنیا، دې کې خپلې فایدې دي. بس دلته مې 1 منټ نور پوخ کو او بیا په دنیا پاس بره ور واچو. نو دلته دا مزیداره بھرته شوه تیاره د بینګنو. تاسو داسې جوړه کوئ که نه، تاسو به خپله وایي چې واقعي د اورېته بینګن به چې مونږ جوړوله د هغې خواري هم ډېره وي، د هغې نه د دې خواري هم کمه وه. او دا دومره مزیداره لګېده دومره که نه چې چا وخوړه نو تعریف یې راله ضرور وکړو. نو تاسو هم ټرای کوئ او بیا ما ته کمنټس کې ووایئ چې څنګه وه، ښه وه او که نه وه.